الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ترجمية وتفسير بدرس كي منغ سوار لسما سيباركيو او پسوار لسمه سپاره کې په سورۃ النحل کې لګیو. په سورۃ النحل کې منګه اتیا نمبر آیت ته رسیدلی. په دې اخرنی آیتونو کې الله سبحانه وتعالی د خپل قدرت نښې ذکر کړې وي، او دغه شان هغه نعمتونه چې هغه موږ ته راکړي د هغې تذکیره کړې وه. او بیا د مشرکانو انکار د دې نعمتونو نه د هغې ذکر هم الله کړی و. آخرت کې حال د مشرکان، آخرت کې حال د مشرکانو هغه هم رب العالمین بیان کړی و چې په آخرت کې به دوی غاړه کیږي الله ته، او بیا به د الله خبره مني خو هغه به ولا فایده نه ورکوي. د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم، او په کوم ورځ چې راپورته به کړو موږ په هر امت کې ګوا په هغوی باندې، من انفسهم د نفسونو د هغوی نه، وجئنا بک شهیدا علی هؤلاء، او رابولو تا ګوا په هغوی باندې. دیکھ یو معنی دا دے چی یو خوالاوی چی زب گوارا ولم پا هر امت بانی دا غوی دا نفسونو نا دا قیامت پورس. نو اللہ سبحانه وتعالی با دا خبر دا قرآن دا نور زیون نم ثابیتا دا، حدیثون نم ثابیتا دا، چی اللہ با دا هر امت پیغمبر پا غوی باندی گوا کئی. پا دی خبره چی آو ما دعوت رسوله دی، و جئنا بک شهیدن علا هاولا، او راب ولو تا گوابی پا غوی بانده. نو یو خدا چی پیغمبر خو با یو گوایی پا دی امت بانده دا خوازیه دا گوایی با کئی، بلده چی پیغمبر با پا دیگ پیغمبرانو بانیم گوایی کئی چی آو یا اللہ دوی پیغام رسولے دی. او دا خبر پا سورة النساء کی ہم اللہ سبحانہ وتعالی کڑی دی: وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبِيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، او نازل کڑی دی من پتا باندی کتاب وزاحت کون کے دہرشی. اللہ وی دیسی کتاب ما در لگلے دی چاگی کی وضاحت تا ہر سیز دی، ہر شیب کی اللہ بین کرے. نکوسی سڑے ہوئی چیر بعض مسئلی ہو بلکہ دیری مسئلی پا حدیثونو کی دی، نسنگ اللہ وی چی ما ہر مسئلی پا قرآن کی واضح کرے. نو جواب دارے چی اللہ پا قرآن کی دا پیغمبر دا تابداری حکم کرے کرے، او دا ویلی چی دا پیغمبر دا تسوی اگا منعی دا سنم منکی دا غیر منشی دا اللہ پا قرآن کی ویلی. نو دا دی پیغمبر منل دا دا قرآن منل لی، او پیغمبر چی سو وضاحت کرده دا دی شلک اللہ چی کرده. زکی چی مخ که منگ سر دای تونم دی صورت کی تیر شو، اللہ وی پیغمبر ما تلی گلی لی توبین دا سر پار چی دوی تا وضاحتو که. نو دا پیغمبر اللہ را لے گلے دا وضاحت تا پارا، دا وضاحت طول دا اللہ دا طرف نشو.
بیا پیغمبر ته چې کوم وحی کیږي که هغه جلی ده او که خفی ده که ښکاره ده او که پټه وحی ده، هغه د چا د طرف نه ده؟ د الله د طرف نه ده. نو وضاحت ټول الله کړی. په دې کې رد دی په هغه خلکو باندې وایي چې هره مسله قرآن او حدیث کې نشتی، حالانکه الله وایي موږ وضاحت ته هر شیز کړی دی، د هر شي وضاحت الله کړی و، سړی پرې نه پوهېږي. دا خو د هغه مسله ده. وهدى ورحمة أو هداية ورحمة وبشرى للمسلمين أو زير دي دبار دمننكو. قرآن كاللوي هداية بروت ده، هداية سر چشمة أغدا قرآن دي، ده هداية سر چشمة قرآن دي، بنیاد ده هدایت هغه د قرآن کریم دی. یو سړی دی هدایت غواړي او دی د قرآن نه علاوه په نورو شینو پورې نښتی، دی د حدیث نه علاوه په نورو شینو پورې نښتی، نو بیا ده هدایت نشي ملاوېدی. هدایت که غواړي هغه قرآن کې دی. سړی وایي چې یاره قرآن کې هدایت دی، نو حدیث کې مې هدایت دی، ځکه چې د پیغمبر په تابعدارۍ باندې خو الله امر کړی، نو دا خو د قرآن منل دي. یو سړی چې د پیغمبر په لار روان وي، د هغه تابعداري کې خو د قرآن مني کنه، نو بیا خبره ټوله راواپس شو. هغې ته نو د قرآن کې هدایت پروت دی، دا مضبوط راونیسي، الله برته نیغه لاره وښایي، الله برته لاره د جنت وښایي. بل دا چې الله وایي دا قرآن رحمت دی، څه معنا رحمت دی؟ یعنی کوم سړی چې قرآن وایي، تلاوت یې کوي، بل ته یې ښیي، ځان پرې پوه کوي، تفسیر یې وایي، ترجمه یې وایي، عمل پی کئی، بلتے وضاحت کئی، پا دوی بان اللہ رحمتو نرا ورائی. دا دیر برکتی کتاب دے، دا برکت نا ڈک کتاب دے، چی کم سڑے دا دی کتاب سر را بیتا جوڑ کی کنا دا اللہ دا کتاب سر، نو دا سڑے اللہ برکتی کی پا دنیا کیم و پا آخرت کیم، و بلتا چی اللہ بیا پا دی سڑی باندی خاص رحمتو نرا ورائی، پا خاص و بندگانو کی شکن. و بشرا للمسلمین، زیر دے دا منون کو دا پارا، دا مسلمانانو دا پار، زیر دا جنت پکی دے، زیر دا آخرت تا گٹی پکی دے، زیر دا اللہ دا رضا پکی دے. دا پا دی قرآن کی مؤمنانو دا پار دے، ہر چا دا پار دے. آگا سڑے چی سو غاڑ اگدی دا اللہ احکاموت، آگا سوک چی سو غاڑ اگدی دا اللہ خبروت، دا گوی دا پار پکی زیر دے. وس الله سبحانه وتعالى ګور یو داسې جامع آیت راوړي او داسې جامع خبره به الله کوي چې پای کې د اسلام مطابق د ژوند تیرولو دپاره هر ضروري خبره به کې الله بیان کړی دی. مخکې ووایي که نه چې د قرآن کې هر څه شتي، هر خبره به کې ښکاره بیان شوي دی، دی ووایي که نه وسوی راشه دی قرآن که دم بین شوی ده چی پزان که بدا خسی فاتره ولی که تداوی چیز خیسته جون تیر کم او د اسلام مطابق جون تیر کم، نو بیدا واورا. ان الله یأمر بالعدل، یقینا الله حکم کیف انصاف سراد. الله حكم كي بعدل كوله، شي عدل بكوي، عدل ده شي غلو بنك، افراط بنك بيوكارك، انا بزياتيك انا بكميك، يوم انا ده شي دام ويلي شي عدل نمرات توحيد دي. او بعض علماء ده خبر بين كريوي عدل دي توي شي باطن وظاهر ديو شاني. بعض خلک په ظاهره کې ځان نیک عمله کوي، باطن یې ګندی. نه عدل کوه، دواړه برابر ساته، او عدل او انصاف به کوي په خبرو کې، په کارونو کې، په ښځو کې انصاف، په بچو کې انصاف، د مزدور سره انصاف، د کشر سره انصاف، د مشر سره انصاف، دا ټولې خبرې پکې دننه راځي. ان الله یأمر بالعدل،
انصاف بکے پارا خبر کی، عدل بکے، حق بوے، حق کار بکے، انصاف بکے. اگر کتا تو بکے نقصان رسی ظاہر کی، بیا بھی انصاف کے. تا بنوئے چی دا سڑے زما دشمن دینا، اسی سڑے دا کافر سرے معاملہ رہا، کافر سربم عدل کے، کافر سربم انصاف کے، نسنگ دے مسلمان سرے عدل نہ کے. بنیادی خبر ہے عادل چیو جون بدی خیستی کمن کے ہر سڑے عادل کون کو انصاف کون کے جوڑش نسوم رخ کلی معاشرہ بجوڑش. ہر سڑے دے عادل کے، ہر سڑے دے انصاف کے، نبیت گوری چی دا معاشرہ سنگ برابری. انہیں سب عادل رکھ شیر، انصاف رکھ شیر، اللہ نے یہ رکھ شیر. والإحسان أو بإحسان كولو سرا، الله حكم كره ده بإنصاف كولو سرا أو بإحسان كولو سرا. إحسان بعض علماء ده معنى كره ده چه هر اغا نیک عمل تي مراد ده چه اغا واجب نئي، لکه سڑے نفلی صدقہ ورکی، نفلی عبادات کی، دا احسان دے. درشان احسان کی دا معنم پرتا دا حدیث دے جبریل کی دی کنا، دا اللہ دیسی بندگی کول گویا که دا بندہ اللہ تا گوری، گویا که دا بندہ اللہ تا گوری. ان تعبود اللہ کأنک تراہ، دا اللہ دیسی بندگیو کی گویا که تا اللہ تا گوری. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، کہ دکھا مرتبی تا نرسی نو بیدی سی بندگی کو آدی سوچ کو جو آخو تائی نہیں کہنا. درشان دیکھ ہر احسان داخل شو خیگڑا، احسان دا اللہ سر او احسان دا مخلوق سر. احسان دا اللہ سر سدے، دا اللہ سر احسان دا دے پا خیست طریقے سر دا اگر بندگی کو دا پا کدر نراب. بندگانو سر احسان، بندگانو سر احسان یعنی دا اوی سر خیر و خیگڑا کول. ما تستو کنچی دا دیر جامع آیت تیر اللہ پا دی کتاب کی، ہر خبر بکی دن نرازی احسان اوڑ کے ٹکے او دیکھ دن دیر خبری دن نرازی. مرست دا غریبانانو، دا فقیرانو، محتاج سر مندوال، دا خلقو حاجتون پورا کول، دا طولی مسئلی دیکھ دن نرازی، دیکھ دا احسان کولی مخلوق تی. وَإِيْتَاءِ ذِي الْقُرْبَى أَوْ پَوَرْكَوَلُوْ سَرَحَقُنَا خْفَلْوَانُ تَذَ، اللہ امر کئی پا دے باندی چیدہ خفلوانو حق ور کئی پورا پورا. اللہ سبحانه وتعالی دا خبر پزن بنی لازم کری دا چی سوک خفلولی جوڑی او ساتی، نو اللہ سبحانہ وتعالی بدہ سڑے ساتھی پا خپل رابطہ کی. لیکن سڑے خپل خبر دا خپلوانو سر جوڑ ساتھی، خپلولی ساتھی، نو دا خبر بجوڑی دا اللہ سر. دا حدیث کی رجی دا گورے معمولی خبری ندی. او اللہ وی چی چا دا رشتی پریکڑی زی پریکوم دا زاننا. دا با دی پختنو کی جہالت تیو دیتا پختو ہوئی دیتا غیرت ہوئی، دا دیر نقصانی خبر دی چیو سڑے دا خپلوانو سر خپلولی نساتی، دا دا نقصان خبر دا، دا دا خوشحالی او دا تکبر او دا فخر خبر نا چیتا ہوئی چی پلانی سر ما دوم رو خوش ہوئی پا طرف نیو ورگلے، دا دا نقصان خبر دا. تا چیزان پریکی دا خپلولیانو نا، اللہ دی پریکی دا خپل رحمت نا، اللہ دی پریکی دخپل درنا، اللہ جی پریکی دخپلو خزانونا، نو سب کامیاب شی بیت. دغشان منکی ہر سڑے دا غواری چیر دا رزق دی پراخن شو جون دی اگت شی، نو حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی سوک چی دا خوخی چیر دا عمر دی اگت کڑی شی او دا پا رزق کی دی برکت واچولی شی، فلیصل رحمہ، نو دے دی رشتے پالی
دی دی رشتی ساتی چی کم سڑے رشتی ساتی دا خپل و خپلوان و حق ادا کی دا خپل و خپلوان و حق سدے دا غوی تپوس کول دا غوی زیارت کول کا غوی بانی سا سخت راشی دا غوی سر و دریده اغوی تا نصیحت کول اغوی تا دین خوا دا دی خپلوان و حق تے بمگوانی کی او دا طولو نلوی حق دا خپلوانو اگا دا دے چی منگا غوی تا سو خایو دین و تا و خایو دا دا لوی حق ندے چی تا دا غوی نتا پوس کے جبی سا پیسی بکار دی کنے غٹ حق دا خپلوانو پا منگ بانی دا دے چی منگ دا اللہ پا توفیق سر دوی دا جہنم نبچ کو تا تا اللہ دا توحید عقیدہ نصیب کڑا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری دا نصیب کڑا اس کوشش کو چی دا خپلوانو تا ہوئے بعض ملگری مالی دلی چی پا خپلو تا اللہ حق نصیب کی خوبیا بل چی خپل تا دعوت نہ کئی ار سپری دا نیجدی لکی او سڑے خپل زوی تا حق نہ کئی او زوی پلار لدعوت نہ ورکی رور او رور دا یو رور دی بل تا دا حق نصیت نہ کئی خور تا با دعوت نہ ورکی ایتا سنگ بیا دا وی چی ما حق منلی روز دعی اما دا حق منگ دا مسئلی ذکر کردی ہوئے کہ نا سلور مسئلی دی بنیادی چی دا سورة العصر کی اللہ ذکر کردی دی یوا منگوی پا خپل با حق ازدکے و علم بکے دویم پا دی حق و علم باندی با عمل کے و عمل صالحات و تواصو بالحق بیا چې را کوم علم او حق ته یې زده کړی ده او عمل دې پې کړی دا به اوس نورو ته رسي وتواصو بالصبر بیا چې په دې زده کولو کې علم چې زده کې په دې کې انسان ته ډېر تکلیفونه راځي حق چې زده کې په دې کې تکلیفونه راځي او تاسو را دلته چې ناسي دین زده کوي دا مسانه خو نه ده شهوات خواهشات شیطانان کاغه پیریانو کیری که انسانانو کیری دنیا دا تانه پریدی در سنو تا او دی بیانونو تا نو دی که بس صبر که بیا پا دی بانی چی عمل که پا دی که بس صبر که بیا خلکو تا چی بیانه پایی که بس صبر که لازم بس صبر که زکی تا با تکلیفون دیر رازی مخیط و پا دی عرصه که بس صبر که نو خبرم دی پوری رواق استا چی دا خپلوانو لوی حق پا منگ بانی سده چه اگوی تا دینو خایو اگوی تا حقو خایو وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرُ او منك يلا دبيها يينا ودنا رواكارننا والبغي او دزلمنا وينها عن الفحشاء لا دبيها يينا منك فحشانا مراد هربيها يبقى دنا رالا هر فحش کار بکی دن راگ اللہ تی منع کی ذکر کتا دا گواری اور متاستوی چی دی آیت که اللہ سب انکڑی دی دا بنیادی مسئلی دی و معاشری دا پار او تا سو چکی زا چی او معاشری که هر سڑے عدل کی هر سڑے احسان کی خیر خیگڑ کی او هر سڑے دا خپلو خپلوانو دا حق خیال ساتی او خلق دا فحشی نزان بچ کی او دا ناروا کارون نزان ساتی او دا ظلم نسان ساتی نو دا معاشره خو بیا ناشنا معاشره بایی بیا فحشا هر دا فحشای کارش زینا او زینا تا رسون کلاری فحش تصویران کتا فحش پیلمون کتا سندری دمتو پیلمون دا هر سب که دن نراد اللہوی زتا سودین من کوما اللہ گر گره ما توست بار بار دا خبر ذکر کرده چه الله حکیم فی افعاله و اقواله اللہ گوره حکیم ذات ته هر سا چکی بای که حکمتی اللہ اسی دیوشین من کول نکی گوره خا اسی اللہ دیوشین من کول نکی لازم بای که حکمتی اللہ اسی دی فحاشین من نیو من کردی اللہ اسی سندری ندی حرام کردی اللہ اسی زنا ندا حرام کردی اللہ اسی دا پردو زنانو سر یوازی که ناست ندی حرام کردی اللہ اسی دا پردو زنانو سر اللہ اسمی لولو ندی حرام کردی اللہ اسی پردن ندا واجب کردی پا زنانو بانتی پردی هر کار که حکمت نن سبا زمانگ دا معاشرہ و زمانگ دا ملک دیکی چی
دا گڑ وڈ حالات روان دی دا گئی یو وجہ دا چی فحشی عام شوی دا فحشی عام شوی دا زکی زمان معاشری تباشو او دا دا انٹرنیٹ او دا موبائل او دا لاس ہر سری سر موبائل لے انو تقوی خو بے زمانگا آغا معیار ندے آغا معیار زمانگ دا تقوی خو ندے چی منگ پکی بیزان دا غلطو کارون نوزاتو موبایل راغسته جنکو تصویران او پیلمون او سندری او فحاشی او چی سگی آغا کوا نو ده سرین زناور جوڑ کی سدی جوڑ کی زناور تی جوڑ کی گورتا سو ده کیسون او ریدلی کنیدی وی ده وو کالو ده جنیس ریزین او کڑا بلکه ده پینزو کالو ما شوم سریزین او کڑا بے مڑکو او ریدلیم دی کنیم دی ریدلی نیجدی ورزو کی ده سره زناور ده کنیدی تو سو زناور دے کنے دے دے زناور نم بدتر دے اخیر دے دغ درجی تا سشی ورسو اگر دے انٹرنیٹ ورسو زکر چی اگر دا پیلمون گوری دا تصویران گوری او خواہش پورا کولو دا پاراس حلال ذریعہ نشتی حلال ذریعہ نشتی نو ور اگر پا حرامو باندے نو بیا تسو چوک چیرے دے سڑی ذہن دی انٹرنیٹ او دی موبائل کم زی طرح سوالے دے چی دا وو کالو ما شومو پینزو کالو ما شومو دا شپگو کالو علکو دا نهو کالو علکو دا زناور نمی او سڑے بدتر شی زناور نم دا دی دلاسه زکر اللہ دا فحاشی لاری بندی کری دی سورت بنی اسرائیل که اللہ دا ندی ویلی چی زنا مکوی ولا تقربو الزنا زنا تا منیج دے کی گئی یعنی آغا لارو نزان لری ساتھ چی تاخرہ کی زینہ ترسی آغا لاری اللہ ٹولی بندی کری دی نسخ خیست دین اللہ منگ لرا کرد دی اللہ دی منگ پر دین بانے قائم و دائم لری دا مرگ پور خوک دین دے چی سوک پہ عملو کی خیست معاشرہ جوڑی گی خیست معاشرہ خیست کور آغا کور دیر خیست کوری آغا کور دیر حیاء والی پا کم کور کی جر اللہ شریعتی آغا چم اغا کیلے اغا علاقہ اغا ملک اغا معاشرہ دیر خیستی چی بکم زکی دا اللہ سبحانہ وتعالی قرآن او دا پیغمبر حدیث لگوئی حالتا حیائی حالتا سرا سری زد منگورا زمانگ شریعت خو منگ تداوی پردی زنانت با نظر نو چھتے گوری بنا زمانگ دسی اخکولی حیاء والا معاشرہ جوڑے دے شی کہ منگ چھتا پا دے شریعت منے پا صحیح مانو سر عملو پاتی لدا چھ معشومہ او معشومی سر بسرے زنا کیو لیازو باللہ دا خود زناورو نم بدتر خلق تھی خبرم دی پورا واغستے چھ اللہ گورا دا فحاشی نمنا کردی دا چھ زمانگ دا عزتونو حفاظتو شی دا اللہ زمانگ دا پارا منا کردی دا فحاشی نا چھ منو شوا خو زمان خز محفوش شوا کن زمان لور محفوش شوا زمان خور محفوش شوا زمان مور محفوش شوا ستا خور ستا لور ستا خز ستا مور طول پا حفاظت کیشو زمانگ بچی پا حفاظت کیشو منگ پا حفاظت کیشو نو طول فائده زمانگا دا والمنکر ہم منکر کی بیا طول گناو نرالو والدی او کغٹ تی اللہ دا گناو نو نمنک والبغی اللہ دا ظلم نمنکی ظلم حدیث کی رازی حدیث قدسی دے انی حرمت الظلم علی نفسی اللہ وی ما ظلم پا زم بانی حرام کرے وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا او استاسو پا منز کمیم حرام گرزو ولی ظلم نزان لری ساتھ الظلم و ظلمات ظلم تیری دی بیا تیری دا آخرت تی گره آخرت کی با تیاری بس ظالمان یعنی نن ماسی واقعی ولی توسط زکر کوم زیو دکان تا ورل منو ماس بخین نن اگر دکان کی او زنانه ناستا و سمی جلل نو اگر دیدی دید افریقی دا ملکونو ما تا پوسو که دکان والا ما دا سی چلو شوی دا چاچی دلتا راوستی و سعودی عرب تا لکه دا خدام و خدمت بیکو پا کور کی نو دیدی چه تا دیری تنخاگانی او دیدی تنخای دا اگو سی کنش پک سوا پینزه سوا دا تنخای دا غریبانو نو داگین درینیم زر ریال جوڑ شید درینیم زر جوڑ شید خو مطلب دی چطا دو اتو نهو میاشو تنخالا که بنده دا نو دا دلتا اگا مالک بگاڑی کی راوستا او دا اگا مالک سر خزم ناستا
کپیل سرا او دیل دی پینزو سو نوٹ ورکو چی دا ورشی دکان کی مات که نو ایده دیل خورال دا نوٹ مات وی چی دا سرشتی چی ماتی کو وی چی دی گاڑی تو کتو جو امام وطمو کتو یا گاڑ سپیڈ که لارو دی و بیگوڑو که اگر تا گزار که لارو تی اگر بی پا دکان کی ناستو چی وزد سو کم زد چرت لاراشا پیسی خو پیسی پتندر ورگی پیسی لاری لاری خو دا خز دا اس جیبا چرت زی حیرانی ما یعنی چی شو اگر زمیر چی شو ایمان چی شو انسانیت چی دیو سلی دا ایمانی چیزا و پا آخرت که اللہ تا ودرگم دی سنگ ظلم کئی و رب بالکعب زی خپل زنی چی سو چکم کنه زیم چیزی دیو سلی پینزر علاو خرم او دا قیمت پروز دا اللہ پا دربار که دی ما توی چیزا ما آغا حق او ما سره پا غټیم کې د ورکولو پینځرې له بیا نه ای نو سبب به مزه دې سړی ته چې الله ماته دا وایي چې تا دې مزدور له تنخواه نه ورکړې الله ماته دا وایي چې تا دې کمزوري سره ظلم کړی و تا څپیړه ورکړې و تا کنځل کړي و تا ظلم کړی د حق ته خوړلی دی پردی نو ما تا به څه جواب ورکوو بیا هلته دنیا کې هر څه کېږي ګزاره انسانو کې سخته تیره کې د بل حق ورکي آخرت کې به څه کوې بیا سلار رشتی بیا بچ کے دو نشتی لار بیا بچ کے دو زن دا ظلم نہ لیرے ساتھ ظلم دیر لو یہ گناہ دا لو یہ گناہ دا اللہ گورے پتی اخپلو بندگانو دیر مہین دے گورے اللہ پا اخپلو بندگانو دیر مہین دے نو دا اللہ دا دی بندگانو سر چی ظلم کینو بیا گورے دا اللہ غزب بیا دیر زیاد تے بید اللہ نپری دی گورے یہ حدیث کی رازی چی دا طول دنیا ختم شی کنه دا طول دنیا نو دا اللہ پا نیز وڑا خبر دا دا دینا چی ترا پاسی و یو مسلمان پا نحق مڑکی ظلمو کی گورا اللہ تا گورا دا دنیا بیا سند دا یہ روایت کی دیس راجع اگر که سند کی خبریشتی چی دا کعبه چی ورانی شی کنه کعبه نو دام دا اللہ پا نیز وڑا خبر دا دینا چو سڑے رپا سے بل سڑے پنا حق مڑ کی نو اللہ دی مونگ دا ظلم نلری ساتی دا دیر خیستا آیت تی مطا اس تو کنی جامع آیت تی ہر مسئلہ پا کی دن ند نو اللہ دی مونگ لپا دی مانی دا عمل کولو توفیق را کی یعظکم لعلکم تذکرون نصیحت کئی تاسو تدرید پار چی تاسو نصیحت و آخلی اللہ نصیحت دیده پر کئی چیتا سو نصیحت قبول کئی پا دیر روان آیت که اللہ سبحانه و تعالی پا دی امر کرده چی کلم قسمو کنو قسم ببیزی ترسا وی حاصل دی آیتونو تا بینوم تا سو بپوشی بین انشاءاللہ عربو کی دا عادتو پوخا چی او کمزوری قبیله با دا غٹی قبیلی سره ملگری که دا قسم به او کو چیز منگا من قسم کو من ستاسو ملگری ہو من با دیو بالمرست کو وڑا قبیله با دا غٹی سرا ملگری که دا زکی چا وڑا خوب بزار لیوازی سا نوا کنا نو غٹ خاندان غٹ قوم که با دا وڑا قبیله ورن نوا تا بیا بیسی چل کو دی وڑی قبیلی چی بکل بلا مالدار قبیله ولی دا دی کمو سره چی لوز کرده دا غوی نمال داره او دا غوی نگرده و زوره وره به ولی ده نو دا قسم به مات کو او لارو دا غوی سره به قسمو کو دا دیروالی دلاسه یا دا مال داره دلاسه نو بازو کسانو ایمان راوڑو مسلمانانو بازو ایمان راوڑو نخو نوی نوی مسلمانانو اگه زهالا عادت خوب کیو کنه او چیو که تو یاره دا مسلمانان خو کمزوری دی لگ دی وزر که دا خبر را لچه یه را کافرانو سر قسمو گو کسنگ دکه چیز زمان داخل خوصی دی لگ دی کمزوری دی اللہ دا ایتون نازل کرو نا دیسه بنا کرو و اوفو بعهد اللہ اذا عاهدتم او پورا کوئی لوز دا اللہ کلچی لوز کڑے دیتا سو دیکه عام لوزونم دن داخل شی وازی داخل لوز نده هر لوز چی دیو کو قسم دیو خورو اللہوی به سر تر سوا وَلَا تَنْقُضُ الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِيَا
او مما توي قسمون ورستو دا مزبوط والي دا غينا وقد جعلتم الله عليكم كفيلا او يقينا قرزول لتاس ولا بخبل زانون باندي زموار مشرا قسم اخرى خوال الله زموار کو کر بيتسن قسم ماتي ان الله يعلم ما تفعلون يقينا الله پويگي پاغچي كوي تاسو الله مثال ذكر كي يورا ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا او مكيگي پشان داغ زنانا چس پر دری دی اس پر سیخ پل ورستو دا مضبوط والینا ٹکڑی ٹکڑی مکی گی پشان دا آگا زنانا چس پر دلی دی آگا تارونا چا آگا یو پر وریشل شی او بے ٹکڑی ٹکڑی کی دا پا مکی کی وا زنانا و بے عقل کمک لوا ناگی بخپلو خادمانو تا امرو کو اگوی با دا سپنسی جوڑا ولو دا تارونا بے ریشل یا بے آگا تارونا اگا ابدلے شوی چی دا کار بے پی کو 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 او بے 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 مازیگر کیوی دا اس واپس واس پڑھائی ناغار سبے بے واپس بے کولاو کرو اللہ وی دیزی کارونا کو مکوئی گیا نا چی یو پیرم قسم مضبوط وطرڑو نو بے سنگ کولاو آئی قسم چی دیو خوڑو خبر دیو تڑا لگن بے کولاوے بے ماتے نو دا خطا سوی بے دا گا قمق لخزی پشان کار کوئی بے تتخذون ایمانکم دخلا بینکم نسی تاسو قسمون خپل بے کار پمیز خپل کی بے کار یعنی ماتوی اولی ماتوی أن تكون أمة هي أربى من أمة ددي وجنا چد يوڑل چاگ دير داد بلی دلینا دا هدي دل ستا سو چلینو قسمون ما تکرو قسمون بیکار کرو زکی چی يوڑل دا بلی ندیر دا اللہ ویدا خو امتحان دے اللہ وی دیسے حالات چی مارا پیدا کری دا خو ازمیخ دے بتا سو باند چی تا سو پا دی خپل لوز پورا پاتی کی گئے او کنا دنیا لترجیخ و نور کوئی باخرت باندی مسلمانان کمزوری و کافران دیری دا خود اللہ امتحان دے کنا مسلمانان کمزوری و کافران پا طاقت کی دا دا اللہ امتحان دے دے ایمان پا تا خودل تلیگی کنا ازك الله وي إنما يبلوكم الله به يقينا امتحان كيف تاسو الله بدي سرا وليبينن لكم يوم القيامة أو خامخا بيان بكتاسو تا بورز دا قيامة ما كنتم فيه تختلفون اگر سچی تاسو پکی اختلاف کوئی اللہ وی دا قیامت پورز با دی طول خبر و فیصل ہوش نلو یا ورز پرتا دا قیامت اللہ جاگا ورز منگتا سانک دیر لو یا ورز پرتا دا او دا دیر و اختلافات و حل با پکی روسی کاغی اختلاف پا دین کی دے او که اختلاف پا دنیا کی دے او پتا با پاخرت کی لگی ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة أو كغختل الله خامخا قرزولي بيويتا سود لا يواز الله قد يسم كولي شو كان چه صرف يو دل ويتول يو مسلمانان بار بار ما دا خبر بيان كده زكي زبيا تفصيل نكم بعض زينو كي زكي چه مكي تفصيل بيان شوي اللہ پا دی کہ حکمت تے چی پا دنیا کی کافرانو مشتی مسلمانانو مشتی پا مسلمانانو کیم اختلاف تے پا مسلمانانو کیم فرقی دی دا طول امتحان تے چی پتا پا کی دا حق پرستو علی پتا پا کی دا مؤمنانو صحیح مؤمنانو علی ولیکن یضل من یشاء ویہدی من یشاء ما
مگر گمراہ کئی چال رچیو گواڑی او ہدایت کئی چات چیو گواڑی اللہ چی بیا سو گمراہ کی اگر گمراہ کی او بھائی کی حکمت یو چی چال ہدایت ورکی اگر ہدایت ورکی او بھائی کی حکمت اللہ جی منٹولو تا ہدایت نصیب کی وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ او خام خات پوس بکی تاسنا داغ عملنو چی تاسو با کول دا ہر سب تپوس کی نیدی عمل با تپوس کی اخپل عمل زکا منگ بار بار چگی و مریم بوغش و پا دی سر چی آغا عمل کوئی چی پاگی بانی دلیلی قرآن و حدیث نسابی چی لیکن چیدی ہر سب تپوس کی وَلَا تَتَّخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ او مگر زوئی قسمون خفل بیکار بمیز خفل کی بیاد قسمون خبر شا قسمون ما بیکار اگر زوئی میماتوئی فَتَزِلَّ قَدَمُ بَعْدَ ثُبُوتِهَا نُوبَ خُوِي گِخْبِي اسْتَاسُو یا نُوبَ خُوِي گِخْبِي وُرُسْتُ دَ مَزْبُوتْ وَالِي دَا غِيْنَا دیکھ یو معنی دا گورا خپا با او خوئی گی وُرُسْتُ دَ مَزْبُوتْ وَالِينا یو معنی پا کتا دا اللہ منع کئی چی مسلمانان لنی دی جائز چی دوی قسمو خورو دا اللہ نو میواغستو او اس دوکہ ورکے و دنیاوی مقاسدو حاصلو دا پار قسم ماتے اللہ وی دیسی مکوئی دا دید اللہ سب دیر خلق دا اللہ دا دین نو آوری لکو سی سڑے دا مومنانو سرمل گریشو او بیا یہ قسم مات کو لار چا سرمل گریشو کافرانو سرم کی دیشی دتا بازنی مسلمانانو گوری چیرو گر پلانے کس تیو آوری دا با حق نہیں نو ناغبم دا حق پریدی دی تو اخپا با او خوئی گی اللہ اخپا با او خوئی گی روست دا مضبوط والینا نو خلق با فتنہ کیوا چوئی اللہ یا پخپل دی اخپا با او خوئی گی گمراہی طرف تبا لارشی وَتَذُوقُ السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَن سَبِينِ اللَّهِ او با سکی عذاب پا دی وجہ چتا سو خلق والا والدلار دا اللہ نا یدی دلہ سبت عذابو ملوی دکی چی بیستاسو دلاسا بخلق ووڑی دی چا دلاری نا دلا دلاری وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيم او ستاسو دل پار عذاب لوی دی وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا او ما خلی پلوز دلا بندی قیمت لگد قیمت لگن مراد دنیا دا یعنی لوزونا ما تاوی دا دنیا دا پارا دنیا دا حاصل اول دا پارا دا دنیا دا منافع و فائدو حاصل اول دا پارا سوک لوزونا ما تاوی نا قسمونا ما تاوی مطلب دانے ہیں چی قیمت لگ پی ماخلی خیر دا دیر پی اخلی دا معنی نا دا لگ قیمت دا طول دنیا لگ قیمت تا دا بناخلی دا اللہ پا لوزونا بانتی او سچی اللہ سر دی اگا گور دینا اللہ وی انما عند اللہ وخیر لکم یقین اگا شیچی دا اللہ سر دی اگا دیر گور دیتا سود پر ان کنتم تعلمون کتا سو پوی دی ما عندکم ینفد اگر سچی تاسو سردی ختمی گی بار وما عند اللہ باق اگر سچی دا اللہ سردی باقی دی سمر خون دور آیت سمر واضح اللہ وی دنیا دا پارا بی دینی مکہ وی زکر چی دا سجی تاو سردی و دا سجی تاو سوینی دا طول گور ختمی دو والا جی ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق او سجی دا اللہ سردی امیشی پاتی کی دن کی دی نو دیر کم عقل دے آگا سڑے چی خرس کی آگا باقی پاتی کی دن کی پا آگا شیبان دی چی آگا ختمی دن کی دی
او ډیر کم عقل دی هغه سړی چې واخلي هغه څه چې هغه ختمیدونکي دي او پرېږدي هغه څه چې هغه همیشه پاتې کیدونکي دي. یو سړی د دنیا دپاره منډې وهي او دومره منډې وهي دنیا دپاره چې آخرت گزار کی شاته آخرت خپل خراب کړي، دا ډیر کم عقل سړی دی. د دنیا د یو څو ورځو میله ده، میله دا د یو څو ورځو میله ده، او سبا یا بل سبا په ما باندې او یا په تا باندې به د خاورو ډېرې ولاړې. ولې بیا هغه څه پرېږدئ چې هغه پاتې کېدونکي دي؟ دا هغه څه دپاره چې هغه ختمېدونکي دي. دا بدن دا چې ته خیال ساتي او ستړی کېږي نه د الله په بندګۍ کې. دا بدن چې قسمه قسم دوایانې اخلي دې دپاره، او دا هر څه دا به خاورو لځي ختمېږي. دا پیسې دا به پاتې شي نورو خلکو ته، دا شهرت، دا کور، دا جیداد، دا مزدوری، دا ویزه، دا هر څه به ختم شي، هر څه ختمېدونکي. وما عند الله باق، او څه چې د الله سره دي نو هغه همیشه پاتې کیدونکي دي. نو کومو خلکو چې صبر کړی دی، صبر د څه نه، د دنیا نه ځان صبر کړی او د ځان نه بچې د آخرت جوړ کړی، لکه علی بن ابی طالب رضی الله عنه وی کنه، وی د آخرت هم بچیشتي او د دنیا هم بچیشتي. فکونو من ابناء الاخره، تاسو د ځان نه د آخرت بچی جوړ کړئ. د ځان نه چې د آخرت بچی جوړې نو صبر وکړئ، ډیر صبر وکړئ، لږ نه، و رب الکعبه ډیر زیات صبر وکړئ. د دنیا حدیث کې راځي چې حلوه خضره، د دنیا خوږم ده او تکه شنم ده. الله پیدا کړي دي سیده، ولی الله د دنیا خوږه پیدا کړي ده، ولی تکه شنه پیدا کړي ده. خونی خوږ دی، منظرې تک شین دی، د الله دې دپاره داسې پیدا کړي ده چې دا امتحان دی. ډیره خوږه ده د دنیا، ډیره بې انتها خوږه ده. د پیسې او دنیا کې چې څه دا سم خواږه دي، او منظر تک شین دی، سړی ورته سم خوشحالیږي. نو د دې دنیا نه ځان صبرول دا ډیر ګران کار دی، ډیر ګران. نزك اللوي ولنجزين الذين صبروا أجرهم، أو خام خاب بدلب وركوا كسان تاج صبر كريد داجر داغوي بأحسن ما كانوا يعملون. فبدل دخيستا غاملون كي چدوي كول سابران لب الله خيستا أجر وركي په بدله د اعمالو کې کم چې دوی کړی دي. اوس که ته خیسته ژوند غواړې، که یو سړی دا ووایي چې صحیح ده، الله سره چې څه دي خو همیشه پاتې کیدونکي دي، او زموږ سره چې څه دي دا ختمېدونکي دي، نو زه دا خپل ژوند څنګه خیسته کمه؟ د بعضو دا مطلب دی چې ژوند صرف په دې خیسته کېږي چې ته به دنیا پسې منډې وه. کروڑپتی لږ پتی شي بیا به دې ژوند صحیح خیسته وي؟ نه. غټه بنگله جوړه کا، دنیا والا دې څه وایي؟ انشاءالله مونږ کې خو به دې څوک نه، خو کېدی شي بیا هم د بعضو دا ذهني چې غټه بنگله جوړه که ژوند به دې صحیح خیسته شي. اباز وی کنه یو بل ته نصیحت کی، وی ښه مزیدار کور ځان له جوړ که، په آرام بشي. څه بشي؟ په آرام بشي. په آرام کی حدیث کې راځي، وی د آدم بچی له جي پورا کند د سرو زرو ډکه ورکي، وی دوی یو بله وی نه په آرام کېده کم ځي کې دي. یو حدیث کې راځي، وی په خاورو باندې موړ شي. په څه موړ شي؟ په خاورو. ها، یو سړی وی چې صحیح ده، الله مونږ ته وی چې دنیا دا ختمېدونکې ده، آخرت له توجه ورکوي. ښه نو وی زه ژوند څنګه ښایسته کړمه؟ واوره کنه علاج دته الله ښایي. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى
چاچی عملو کنے کامل ناری نیو کزنانی نیک عمل مفسرین ہوئے آگا عمل تو ہوئی چاکہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ ہی خائیو سڑے دے نیک عملو کو دا پیغمبر پا طریقہ وہو مؤمن واغ مؤمنی عقیدیم دا توحیدی دو شرطون لازیم دی دا عمل دا قبلی دو دا پارا توحید یعنی چرا عمل خالیسی اللہ دا پارا او دویم چرا عمل دا چا پا طریقہ ہی پیغمبر پہ طریقے حدوان خبری پہ کشتی سڑے دے اوکا خزدہ واورا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا نو خامخا جون بورکودتا جون مزیدار دی سڑی تپوس کو کرنا مانگوی تپوس کو چی جون چیز آخرت لتوجور کم نونا جون بسنگ مزیداری اللہ وی نیک عمل کوا زن دیندار کزا با دی جون خیستا کوا حیاتا طیبا پا دیکھ دن دیری خبری دن نرازی مزیدار جون وی دیتا وی چی اللہ بولا دیسی جون ورکی چی بھائی که بولا توفیق ورکی دا عبادت کولو مزیدار جون دیتا وی چی دا خلکو دا مخلوق پا زرونو کی با اللہ دا سر محبت پیدا کی دا مخلوق نبی بے پروا کی نیک بچی بولا اللہ ورکی نیک خزب پر نصیب شی دا حیاو دا عزت جون دا طول دی که دن نرازی او بعض علماء خلا داوی لی وی مزیدار جون نمورد دا جنت جون دا زکی چی با دنیا کی خیسته جون نیشتی وی دا دنیا نیمگری دا ندامی او تفسیر دی او کمنگ دیسو ویو چی مطلب تی دای دی چی اللہ بولا پا دنیا کیم خیسته جون ورکی پا دا غی طریقی سرکم چی منگ زکر کو او پا آخرت که بولا اللہ خیسته جون ورکی جنت تا بیبوسی وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ او خامقا بدلب ورکو دوی تداجر دوی بأحسن ما كانوا يعملون بخستاغ عملون چی دوی کول اللہ وی کنی نیک عمال کوی او مخی وی صبر کوی نو دا صبر پا انسان کی سنگ پیدا کی گی نیک عمال بسنگ دیر کی اللہ وی دا قرآن تلاوت دیر کوی دا دیر لوی نیک عمل لی فَإِذَا قَرَأْتِ الْقُرْآنِ نُكَلَ چِتَ الْوَلِي قُرْآنِ قرآن دیر وائے دا طول نوچت عمل لی اللہ تاو بینیج دیش خیست جون بات نصیب شی ہاں خوی و عدب یاد ساتا چی کل قرآن الولی نو پاول کی اوکار کوا فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ نو پنائی غوار پا اللہ سرد شیطان رٹلی شوینا ولی شیطان رٹلی شوینا پنا غوار پا اللہ پوری ہاں سنگا خواہ چی قرآن ویلو کتا تا وسوسی نرا چی پزڑکی رتا شبوحات نرا چی بیدینی طرف تری نمائی لکی نو زکر دیسی ہوا ہے او الحمدللہ اللہ دی شیطان لدیسی طاقت ندے ورکڑے جنے خلق رانی سی ہو گمراہی طرف تے بوزی بلکہ دے صرف سکی صرف وسوسی ہو رہا چاہیے بس او دیر بوزدی لے دشمن دے زمانگو رہے پا عوضو باللہ سر تختی زکر اللہ کنف استعیذ باللہ پناونی سپا اللہ پنے سنگت ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم چلیوی دے تختی بوزدی لے دشمن دے زمانگا حکم خلق چی بیدی ندی پا غوبان دی مسلط دے معمولی ندے گو رہے حکم چی مؤمنان دی او دا اللہ سر رابطہ مضبوط دا رب العالمین دا شیطان دا جال نبچ کری دی نسوي الله إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا يقينا نشتي شيطان لرفتا قد قمرا كولو على الذين آمنوا باغ كسانو چيمان رولده وعلى ربهم يتوكلون او پر اب خپلی زانو نسپار لی دی شیطان دا خلق نیشی گمراہ کولے چی ایمانی روڑے دے
عقیده مضبوطه ده. او دویم کاری څه کړی دی؟ په الله یې ځان سپارلی. چې چا کې دا دوه صفات وي، الله وایي شیطان یې نشي ګمراه کولی. انما سلطانه علی الذین یتولونه، یقینا زور د ده چلیږي په هغه کسانو باندې چې دوستی کوي د ده سره. په دوی باندې زور چلیږي، په بیدینو باندې د شیطان ډیر ښه زور چلیږي. بلکې شیطان خو ډیر پارام دی نن سبا، د انسی شیطانان ډیر غټ کار روان کړی. انسانانو کې چې کوم شیطانان دي کنه، هغوی د هغه شیطانانو نم تیز شوي دي کوم چې په پیریانو کې دي. ته منزل روانې، نو دغه شیطان چې کوم پیریانو کې ده خو تا منع کوي. خو دې شیطان سره به څه کېدی چې ته وایې نه مړه راځه، راځه بیا به یو ځای وکوی، مونږ تښتې خو نه، عبادت کې ګیره دې پرېښوده، د الله بندګي کې خاندې، د پورې ټوغې نه پورې کوي، د غریبۍ نه دې یری، دا مړه وي دین زده کوي، نو د دنیا سره به څه کوې؟ یری به دې د غریبۍ نه، او په تا به څه حالات راشي، او په تا به امتحانونه راشي، او خلکو ته به څه وی، او هغه ته به څه وی، او کاکا ته به څه وی، او ماما ته به څه وی. دې شیطانانو نن سبا کار شروع کړی، نو زه وایم چې هغه شیطانان به په آرام ناسي سب نینداری کوي. پیریانو شیطانانو کار دې ورځو کې ډېر نه دی. الله وایي چې زور د هغه چلیږي په چا باندې؟ په دوستانو د شیطان باندې. اسی اشاره وته وکړي او بس، اسی اشاره. والذین هم به مشرکون، او هغه کسان چې هغوی په سبب د شیطان مشرکان دي. زور د شیطان چلیږي د هغه په ملګرو باندې، او دویم په چا؟ په مشرکانو باندې. کم خلک چې دي شیطان د لاسه شرک کوي، او د چې ورته کومه لار خوري ده په هغې کې پراتري، او د الله سره شریکان جوړوي، په هغو باندې زور چلیږي. الله دې موږ د شیطان د ګمراهۍ نه لرې ساتي. الله دې شیطان په موږ نه زوره ورکوي، او الله دې موږ په شیطان باندې زوره ورکي. په دې باندې به اکتفا وکړو. سلم نمبر آیت باندې به ودرېږو. انشاءالله په روان درس کې به د یو سل یو آیت نه شروع کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ په قرآن باندې پوه کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.